سلامونه نړۍ دا وخت مو زه شازیه سنگروال هرکلی کوم په دې خبرونه کې د امریکا ولسمشریزو ټاکنو کې جمهوریت پال ډونالډ ترامپ هیلری کلینټن ته ماته ورکړه او د دغه هیواد نوی ولسمشر شو. Now it's time for America to bind the wounds. اوس د امریکا لپاره د دې وخت دی چې د درزونو ټپونه سره ورغوي. موږ باید سره یو شو. افغان ولسمشر اشرف غنی ډونالډ ترامپ ته د بریا مبارکي ورکړې او وایي غواړي دغه هیواد سره اړیکې لا پراخ شي. خبرونه کې پر دې سربېره ډونالډ ترامپ د امریکا 15 سال وختم او تر ټولو شتمن ولسمشر دی. خبرونه کې ته ژوند او سپینه ماڼۍ ته د رسیدو مزل ته کتنه کوو. جوړ په خیر نړۍ دا وخت خبرونه کې نن ټوله دا خبرونه نن ټوله د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو ته ځانګړې شوې ده. په نړۍ او سیمې اغیز او شننې لرو، نو هیله ده چې تر پایه راسره اوسئ. ډونالډ ترامپ سپینه ماڼۍ ته په حیرانوونکې سیالۍ کې د ډیموکراټانو هیلری کلینټن ته په ماتې ورکولو لاره وموندله. دا 70 کلن میلیارډر کاروباری به د امریکا 15 څلوېښتم ولسمشر وي. د نظر پوښتنو له مخې میرمن کلینټن په دغې سیالۍ کې تر ښاغلي ترامپ مخکې وه، خو په ناڅرګندو معنا هغو ایالتونو کې چې لا معلومه نه وه چا ته به رایه ورکوي، د ډونالډ ترامپ په بریا د سیالۍ لور بدل کړ. له بریا وروسته ښاغلي ترامپ په ټولو امریکایانو غږ وکړ چې سره یو شي او ژمنه یې وکړه چې دی به د هر امریکایي ولسمشر وي. نظر پوښتنو یې وړاندوینه نه کوله، خو د ډونالډ ترامپ پلویانو بیا بیل هوډ لاره. د دوی د مبارزې غږ ټولې امریکا واورید او اتل چې پر دریځ راښکارېده دا ښه روښانه وه چې دی به د امریکا 15 څلوېښتم ولسمشر وي. اوس د امریکا لپاره د دې وخت دی چې د درزونو ټپونه سره ورغوي. موږ باید سره یو شو. د هیواد له روبر ټولو جمهوریانو او دیموکراتانو ته وایم، زموږ لپاره د دې وخت دی چې د یوه ولس په توګه سره یو ځای شو. د هیلری کلینټن پلویان یې له ټاکنیزې غونډې کورونو ته په داسې حال کې په ستنېدو شول چې د داسې پایلو پر کتلو یې باور هم نه کېده. فلوریډا، اوهایو، پنسلوینیا ټول جمهوریانو وګټل. میرمن کلینټن یې خپل سیال ته د ماتې د منلو زنګ وروهلی، خو لا به ښکاره وینا کوي. غواړم پوه شئ، دې تالار کې غواړم هر یو پر دې پوه شي، او غواړم هر یو چې د هیلری کلینټن پلوي یې کړې پر دې پوه شي چې ستاسې رایې او ستاسې تلوسه دې ته او موږ ټولو ته خورا ډېر ارزښت لري. ولسمشرۍ ته د رسېدو مبارزه تل بدلېدونکې وه، او ډېر اوس دا پوښتي چې ډونالډ ترامپ اوس څه کوي. دای به له مکسیکو سره دیوال جوړوي او هیلری کلینټن به زندان ته استوي. له مسلمانانو او کډوالو سره به څه کوي؟ امریکا کې د ډیموکراتانو واک اته کلنه موده پای ته ورسېده. اوس به د دغه هیواد واګې له یو نوي او بیل مشر سره وي. ډونالډ ترامپ د ملکیتونو لوی کاروباری او کومه مخکینۍ سیاسي تجربه نه لري، خو دا شیبه یو داسې څوک چې د امریکا تاریخ ته یو لوی سیاسي ټکان ورکړ. همدا شیبه له واشنگتن زموږ همکار جاوید کوټوال را سره وصل دی او هغه نه به پوښتو چې کوټوال صاحب، نوې جزئیات څه دي؟ جزئیات دا دي چې ښاغلی اوباما نوې ولسمشر ترامپ ته زنګ وهلی دی او ورته مبارکي ویلې ده او نوموړی سپینې ماڼۍ ته غوښتې. دغه راز لکه څنګه چې تاسو په راپور کې واورېدل، اغلی کلینټن هم ښاغلي ترامپ ته مبارکي ویلې ده او تمه ده چې دغه دواړه مشران په راتلونکو څو شیبو کې ویناوې وکړي او په تفصیل سره ښاغلي ترامپ ته دغه مبارکي ورکړي. خو د ترامپ بریالیتوب ډېرې پوښتنې راوړاندې کړي دي، په ځانګړي ډول د نظرسنجۍ او د ټول پوښتنو د هغو شرکتونو د شهرت په اړه باندې، چا چې دو میاشتو رئیس ویل چې اغلی کلینټن به دغه ټاکنې په لویه کې په درې یا څلور سره نه ګټي، خو هسې ونه شول او دغه ټول اټکلونه وړاندوینې غلطې ثابتې شوې. ډېر زیاته مننه جاوید کوټوال له واشنگټن. ډونالډ ترامپ د امریکا 15 څلوېښتم ولسمشر شو. د خپل سیالۍ ډیموکراټ هیلری کلینټن ته ماتې ورکړه.
د دې جمهوریت پال د غیرانون کې بریا یوازې د یو څو ناسرګندو یالتونو لبرکته و. ټول شپه دواړو نوماندان څنګ په څنګ روان و. په میاشتو میاشتو په نظر پوښتنو کې هیلری کلینټن تر ښاغلي ترامپ وړاندې و. خو ډونالډ ترامپ وکولای شو د اوهایو، فلوریدا او شمالي کارولاینا یالتونو کې خلک په ځان را مات کړي. راځئ یو څه شمیرې وګورو چې څنګه ډونالډ ترامپ د سپینې ماڼۍ د کیلۍ اخیستلو ته نږدې شو. دواړو کاندیدانو ټول ټال 538 څوکیو ته هڅه کولې. د ولسمشرۍ لپاره باید یو نوماند یوازې 270 څوکۍ وګټي. د ملکیتونو د غلوي کاروباري وکولای شو چې 280 څوکۍ خپلې کړي. هیلری کلینټن 213 څوکۍ ترلاسه کړې. تازه یو وسوګورو چې دغه دواړو کسانو په ټولي ځتوګه څومره د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړی. معنا هغه کسان چې رایو مرکزونو ته لاړل او رای ورکړي. البته رای شمیرل لا تر اوسه هم روان دي. ډونالډ ترامپ تر اوسه د ټولو رایو تر 500 سلنه ګټلې ده. ټول ټال 500 میلیونه خلکو رای ورکړي. له هیلری کلینټن د نږدې 1 میلیون رایو پر رایو مخته دی. هغه له ټولو رایو و سلویخت اشاری 2% اخیستی دی. نکته شپږو میلیونو کسانو هیڅ یو ترایه ور نه کړه او پر ځای یو خپلواک کاندید غوره کړی دی. لومړی ناڅرګند یاله چې ډونالډ ترامپ وګټه اوهایو و ټول یا تلس څوکۍ ورکړي. همدا یاله تل معلوم نه وي چې څوک به ټاکي. خو دوهمې نړیوال جګړې راهیسې تل ګټونکي نومانته رایه ورکړي ده. فلوریدا هم په تیرو ټاکنو کې یو لانجمن ایالت و. پایلو یې بیا هم خوده چې څومره ویشلی دی. خو بیا هم د ټرمپ کمپاین وکولای شو چې کافي خلک په کې د ځان په لور رامات کړي. ټولو یې 9 څوکۍ ورکړي. او شمالي کارولاینا هم 15 څوکۍ ټرمپ ته ډالۍ کړي. دلته د میرمن ټرمپ کلینټن ډلې هیله لرله چې ښه به وځلیږي. خو وروسته معلومه شوه چې ټرمپ په کې بریالی و. د یوازې د ولسمشرۍ ټاکنې نه دي چې جمهوریت پال ګوند وګټلې. دوی همدارنګه د کانګرس په دواړو شوراګانو هم ولکه ټینګه کړې. دا په لنوې ټاکل شوي ولسمشر سره مرسته وکړي چې په خپلې پریکړې په اسانه عملي کړي. په سنا کې چې ټول ټال سل څوکۍ لري د څلور دیشو لپاره یې سیالي وشوه. جمهوریت پالانو پکې په 150 څوکیو اکثریت خپل کړ. دیموکراتانو تر اوسه 15 څوکۍ ګټلې او 2 بیا خپلواکو نوماندانو ګټلې دي. ولسی جرګې کې د 315 څوکیو لپاره سیالي وشوه چې تر اوسه جمهوریت پالو 240 او دیموکراتانو 109 څوکۍ ګټلې دي. ډونالډ ترامپ د ټاکنو په کمپاین کې بیلابیل ژمنې کړې وې. له مکسیکو سره په پوله دیوال او امریکا ته د مسلمانانو نه پرېښودلې دوه مشهورې ژمنې وې. خوایا دا عملي کېدونکې دي. بیرته واشنګټن ته ستنېږو. د سیاسي چارو کارپو نورزاهد استودیو ته واصلی. خاغلی زاهد ښه راغلیست. فکر کوي چې خاغلی ترامپ مسلمانان له امریکا منع کولی شي؟ بلې، باید کې ته وګورو کوم چې ژمنې چې د کمپاین په وخت کې سوې وې. هلته خو ډېرې د مسلمانانو په ضد خبرې کړې وې. دا ویلي چې د مسلمانانو راتګ به محدودوي، په هغوی باندې به قیدات اچوي. اما اوس چې کله هغه ولسمشر سو، هغه بیګا نن سهار اول چې زه د ټولو امریکایانو ولسمشر یم، که غلطه مسلمانان وي او یا غیر مسلمانان وي، مختلف مذاهب او ادیانو خلک وي، نو زه فکر نه کوم چې هغه چې له کمپین وخت کې ویلې، له ټاکنو مخکې ویلې، هغه به عملي شي. اما دک شک نشته چون دنیا تروریزم سره مواجه ده، نو یو څه ناڅه قیدات به د دوی پراته کې به څه ناڅه قیدات به ورباندې وضع کیږي تر یو حده پورې. اما دلته معلوم دار خبر ده چې قانون د اساسي قانون ستا، مذهبي ازادي ستا، نو معلوم دار خبر ده چې د قانون په خلاف یا د اساسي قانون په خلاف څه کوي نسی. ښاغلی ترامپ همدارنګه ویلي چې مکسیکو سره پر پوله به دیوال جوړوي او وایي چې پیسې به هم مکسیکو ورکوي. فکر کوي دا هیله عملي کیدونکې ده؟ دغه دیوال تقریبا فکر کوم چې له 3000 کیلومتر نه زیات مساحه ده، او که دغه سی دیوال جوړیږي هم شاید په میلیاردونو ډالر بودیجې ته ضرورت وي. څه نه څه اوس هم دیوالونه واړه دي او څه نه څه جوړ شوي دي. اما زه فکر نه کوم چې دا دغه به عملي سي یا خو د بودیجې موضوع ده. او بل دا چې ډیر وخت به شاید ته ضرورت ولري.
بیا هم فکر کوم چې د مهاجرت کم قانون چې د پغه کې به شاید دوی کوشش وکړي چې تغیرات راسي دی غیر تک محدود کی او کم کسان چې دلته دی او غیر قانوني چې وسیږي غو شاید کوشش وکړي چې بیرته او خپل وطن دستانه کی. کانګرس کې هم جمهوریت پالو اکثریت څوکۍ ګټلې دي. فکر کوي چې د دغه ګوند د غړي بالا ترامپ سره خاغلی ترامپ سره هم نظر او هم فکر وي. دغه بریا کومګو ګورو زه شخصي فکر کوم چې دا د ترامپ بریا و نه د جمهوریت غوښتونکو ډیر مهم اساسي غړی اوغي ورسره مخالفت کړه او د دوی چې کومه استابلیشمنت یا کوم بنسټ دی د ګوند څو هغه د دوی مخالف و اما اوس مجبور دي چې سره یو بل سره کار وکړي ولې چې کا ترامپ ل کانګرس سره همکاري ونه کړي لږ سره ځای کار ونه کړي خپل کول نه سي خپل برنامه خپل پالیسيانه خپل ستراتیجانه عملی کې نو مجبور دي دواړه خواوی مجبور دي چې بل سره همکاري وکړي. ښه مننه ډیر زیاته خغلی زاهد کور ودا. افغان ولسمشر اشرف غنی ډونالد ترامپ ته د بریالیتوب مبارکي ویلي او واشنگتن یې د کابل مهم ملاتړی او ملګری بللی دی. افغان مشر ویلي هیواد غواړي چې له امریکا سره نږدې اړیکې لا پراخې کړي. وسلوالو طالبانو بیا د ډونالد ترامپ په بری خبرې کړې اعلامې کې د امریکایي عسکرو د وتلو غوښتنه کړې ده. سید عبدالله نظامی له کابل نور جزئیات لري. د امریکا د متحده ایالاتونو ټاکنې د افغانانو لپاره د یوې مهمې پیښې په ډول مخېتوي ځکه چې امریکا مخامخ په افغانستان کې حضور لري. دغه ټاکنې دلته په خارونو کې په پوهنتونونو کې خوندزیو کې او آن حکومتي ادارو کې پر ټلویزیونی پردو او خاله رسنۍ او خلکو څارلې نظرونه یو هم درلوده په نوماندانو سره ویشلې وو. کلینټن ته خلک ډیر لیواله و چې ګواکې د امریکا ولسمشر بشي. میرمن خوې بيخي په لوي کوله دوی ویل هېلري کلینټن کولای شي د افغانو مرمنو پټوله کې د نړۍ د مرمنو لپاره یو ښه غاک شي. د ترامپ ځکه مخالفي وی چې ویلې ترامپ د خزو په وړاندې ځینی څرګندونې کړې وي خو په افغانانو کې داسې هو موشه ویلې د ترامپ مینوال دي. آن مرمنې یو له دغه ډلې نه اغلی حاسبه اټک پاله ده نو ولې ترامپ څکه چې هغه ترامپ ویلای و چې غواړي جګړې ته پایله ورکړي نو په وخت کې معیار دونه پاسفي د زما په نظر چې وخت کې معیار دونه جګوي زما په انس نه به جنسیت او احساسات په سیاست کې ګډ کړو خو ډېر احتمال نه لیدل کېده خپل چانس دې لګ نه لیده. بله دا فشارونه وو او دا احتمالات له خدای د امریکا د ولس پریکړه ده. ډېر مننه. حکومتي چارواکو تیر ورځ راته ویلي و چې هیلری کلینټن ته خوشبینه دی هغه د افغانستان په سیاست بلد ده او را بشي را نغله. ترامپ راغې خغلی ولسمشر محمد اشرف غنی د یو اعلامیه په خبرولو سره د ترامپ هرکلی وکړ. افغان حکومت هیله لري چې ترامپ په افغانستان پام وساتي او له دوی سره به خی اړیکی وساتي کومې تمې لري. د افغان ولسمشر یو ویان د واخان منپال بیرته وای خغلی منپال افغانستان او امریکا د ستراتیژیک ملګری دا ستراتیژیک ملګرتیا له تروریزم سره د مبارزې او په افغانستان کې دا پرمختیا په افغانستان کې د سوکالۍ لپاره په دې هله باندې شي شغله ترامپ د غاړي کې نور هم پیوړی کې افغانستان سره په ستراتیژیک برخه کې نور ملګرتیا هم غشتلې د تروریزم سره په مبارزه کې او د افغانستان په رفا او د افغانستان په پرمختګ کې به لا هم د اړیکې نور غشتلې شي. ډیر مننه. طالبانو په یو اعلامیه کې ویلي دي چې خغلی ترامپ د خپل لخر او پوزیان له افغانستان وباسي. د خبرونو لمړی برخه هم دمرول لګیدا مې ورسته به تر استنیګونو را سره اوسه یو چې لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت او ځل بیا خراب نه دي نن د سر خبر مو دا و چې ډونالډ ترامپ د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې هیلری کلینټن ته ماتې ورکړه او سپینې ماڼۍ ته لار ومندله. د بریا وروسته په خپل وینا کې ویل چې دی به د ټول امریکا ولسمشر وي. ښاغلی ترامپ د خپل کمپاین په ترڅ کې له پاکستان سره د امریکا د مالي مرستو په تړاو پوښتنې راولاړې کړې وې خو په امریکا کې میشتو پاکستانی ولس له مسلمانانو بیا ویل چې جمهوری پالان د پاکستان ملګري دي. دا چې اسلام آباد د پایلې ته په حکومت سترګه ګوري دغه شیبه د پاکستان له پلازمینه اسلام آباد د بی بی سی خبریال هارون رشید استودیو ته وصل دی. رشید صاحب ښه راغلی. پاکستان د ترامپ کامیابۍ ته څه غبرګون ښیي؟ ګوره که د پاکستان خلکو اړخته تاسو ګوره
نو دا سه ګډوډي غونته ښکاری خلکو خیال دغه دی چې ډونلډ ترامپ چې دی هغه دا سه یو نامعلوم غونته شخصیت دی چې پاکستان سره به اړیکې څنګه یې هغه باندې خلک پوه نه دی او هغه خیال دا او کا هیلری کلینټن ګټلې و نو هغه پاکستان ته راغلم وا پاکستان یې قتلیم دی او پاکستان سره اړیکې هم لرلې دي نو هغه پاکستان د پاره خو نو دی باندې خلک هغه شته خو خلک اکثر هم دغه وای چې هر څوک په وایټ هاوس کې واشنگټن کې وی پاکستان هغه پخوانی غوښتنه چې ډو مور او ټیرریزم خلاف او کې نو هغه به هم برقرار وي د پاکستان لومړی وزیر نواز شریف هم یو بیان کې ډونلډ ټرمپ هر کله ویلې دی ورته او دا هله سرګنده کړي دا چې کې دی شي چې دواړه هیواد د علاقه کې چې کم امن د پاره کوششونه دي ګامونه دي هغه چې څنګه پخوانی اویا کالو کې شوی دي هغه ته باید دوام ورکړي. خاغلی ټرمپ د خپل کمپاین په محل د پاکستان په اړه ځینې خبرې کړې وي، فکر کوي پاکستان خو به دغه خبرو لامل اندېښمن نه وي؟ ګوره پاکستان کې خو زیات تر په دې اطمینانو چې په دې کمپاین کې چې امریکا کې د انتخاباتو کې وو شو هغه کې د پاکستان دونه ذکر نه دی شوی، نو خو خبر هم دغه دا چې پاکستان ذکر اونشي او چې کم نیگیټیو خبرې دي هغه اونشي نو هغه باندې خو خلک دلته لګ مطمئن دي، خو مسائل هم هغه سه په دې علاقې کې شته، افغانستان سره مسائل چې دي او د امریکا کم تعلقات دي هغه مسائل اوس هم برقرار دي، خو قتل دغه دی چې پاکستان ایڈمنستریشن څنګه د ډونلډ ټرمپ په اعتماد کې اخلي او خپل پوزیشن باندې پویول شي کنه شي پویول دا یو سوال دی چې دا راتلو ورځو کې بد دی جواب مونږ ته کیدی شي چې ملاو شي. مانا ډیر زیات هن رشید صاحب راځي امریکا کې لورس مشري ټاکنو وروسته نړیوال بازارونو او نړیوال خبرګونونو ته هم کتنه وکړو. د امریکا د ولسمشری ټاکنو له اعلان سره په اروپا او آسیا کې د ونډو بازارونه راولبېدل. لندن کې د ونډو بیې یو سلنه راښکته شوې، خو وروسته بازار بیرته په خپو ودرېد او بیې یوازې نیم فیصد ټیټوي. آسیا کې هم ډېرو بازارونو د پایلو د اعلان په لومړیو څو ساعتونو کې زیانونه ولیدل. د مکسیکو پیسې هم د 1990 کال له مالي کړکیچ راهیسې ریکارډ کچې راولبېدې. د ډونالډ ټرمپ بریا د امریکا اقتصاد له یو ناڅرګند حالت سره مخ کړی او اوس مهال ډېرې پیسې د سرو زرو او یان په څیر خوندي ونډو کې ساتل کیږي. د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو مشرانو د ټویټر او فیسبوک له لارې د ښاغلي ټرمپ ته مبارکیانې ورکړې دي. د برېټانیا لومړۍ وزیرې تریزا مې په خپلې ټویټر پاڼې ښاغلي ټرمپ ته مبارکي ویلې او پر فیسبوک یې بیا د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو په کلکوالي ټینګار کړی. تهن لومړي وزیر نریندرا مودي ویلي چې د امریکا له نوي ولسمشر سره ګډ کار ته لیواله دی او د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو لاخ کېدو ته سترګې په لار دي. د ټولو پام دې ته دی چې د ډونالډ ټرمپ له بری سره به پر اختیا بنسټیز بدلونونه راشي کنه. سید عبدالله نظامی په کابل کې د افغانستان د بهرنیو چارو مخکینی وزیر ډاکټر رنگین دادفر سپنتا پوښتلی دی. د ګومان کې نیم چا اساسي تغیرات راځي، خو ټرمپ ویلي دي چې د وخت ورسیږي په افریقا کې او دلته په آسیا کې به هغه خپل پوځیان قرباني نکړي څه ډول چې د اوباما او جورج بوش په حکومتونو کې شوي. چې داسې به وسی خو دا خو یو صحیح سیاست دی، یعنی د دې مملکتونو د دې خلکو له نظره چې یو باندې نه یي هیواد براسی زموږ په مسلو کې مداخله وکړي خو زموږ په ګټه کې نه دی، اما چې د امریکایي منفعتونه ایجاب به وکړي امریکا هر ځای ته بیا به مداخله وکړي چې د دغه قوت ولري. زه په دې ګمان کوم چې امریکا ضعیف شوی دی، یعنی د ټرمپ د دغه سیاست په لوي کوي چې د خپل پوځي مخ د افغانستان نه واړوي. دا زما مسله نه دی، د افغانستان د یو سیاست مدار په توګه چې د امریکایي د دواره کاندیدانو ترمنځ یو خپل ترجیح ده اشکار کړم، اما شغل ترامپ سین نور سیاستونه لري چې زه هغه د امریکا د خلکو د پاره، یعنی د دقت د ور سیاستونه بلم. کوم سیاست دی چې یعنی امریکا ته ګواښته دی؟ دا د شزو په کلیک په مقابل کې هغه سیاست دی، د اقلیتونو په مقابل کې دا هغه سیاست دی، دا سیاستونه دي جنجالي سیاستونه دي.
د امریکا د ولسمشری پر ټاکنو د بی بی سی پښتو ویب پاڼه ځانګړي برخه لري چې ورتللی شي بی بی سی پښتو ټکی کام یې پته ده. د امریکا ولسمشری ته له نوماندې وړاندې ډونالډ ټرمپ د امریکا یو پیژندل شوی میلیارډر و. دا یو وخت ناممکنه ښکارېده، خو اوس هغه د امریکا ولسمشر دی. د ښاغلي ټرمپ پر نوماندې بې باوري یوازې د هغه له لنډریزو ویناوو او د کډوالو په اړه د هغه د تګلارې له امله نه وه، بلکې د هغه تیز ژوند هم پکې رول درلود. دلته یې ژوند ته یوازې غلنده کتنه کوو. ښایي هغه وخت یوازې دی باوري و، خو د تیر کال جون کې ډونالډ ټرمپ ویل غواړي د امریکا ولسمشر شي او د امریکا سیاست پر بل مخ واړوي. زه په رسمي ډول د امریکا ولسمشرۍ لپاره سیالي کوم او موږ به یو ځل بیا خپل هیواد په غوره ځای بدلو. د ده د اعلان وینا چې اوس مشهوره ده د خندا وړ بلل شوې وه، ځکه هم پرې نیوکه کېدی چې ډېرو رڼا توکمپالنه بلله. کله چې مکسیکو خپل خلک راستوي تر ټولو غوره نه راستوي. دوی نشئی توکي راوړي، جرمونه راوړي، دوی جنسي تیری کوونکي دي او ځینې ګمان کوم ښه خلک هم دي. ډیرو هیڅ فرصت هم ورنکه. ما یې د ولسمشرۍ لپاره ملاتړ وکړ. ده د جان مکین په څیر د خپل ګوند ملګرو ته کم درناوی څرګنداوه. دای ځکه د جګړې اتل و چې نیول شوی و. زما هغوی خوښېږي چې نه نیول شوي، خو پر لارو کوڅو ډونالډ ټرمپ په ګڼ شمېر ملاتړ غونډاوه. ډیرو یې بیا د ټاکنیزو هلو ځلو په مهال د وینا په اړه اندېښنې ښوولې. موږ به دیوال جوړوو او رښتیا څوک به د دې دیوال لپاره پیسې ورکوي. د ویل امریکا ته به د ټولو مسلمانانو په ورننوتلو بندیز لګوي. داسې ښکارېده چې په پلویانو یې دا خبره ښه لګېدله، خو ډېرو نورو بیا سپکاوی باله. ډونالډ ټرمپ پر مسلمانانو چې امریکا ته راځي د پوره او بشپړ بندیز غوښتنه کوي تر هغه چې زموږ د هیواد استازي وګوري څه روان دي. ټرمپ یې په وړاندې خنډونه او ټولې وړاندوینې وننګولې او د جمهوریانو کاندیدۍ لپاره یې د خپل ګوند نور شپاړه سیالان مات کړل. زه په تواضع او مننې د امریکا ولسمشرۍ لپاره ستاسو نومونه منم. خو نظر پوښتنو کې وروسته له هغه لوی گزار خوړ چې د یوې مسلمانې امریکایي کورنۍ په اړه چې زوی یې عراق کې د پوځي خدمت په مهال وژل شوی و سپکوونکې خبرې وکړې. دا هلته ولاړه وه، د ویلو یې هیڅ نه لرل، ښایي د خبرو اجازه یې نه ورکوله. تاسې راته ووایئ. له یوه ویډیوي غږ سره چې دی پکې اورېدل کېږي ښځو ته سپکاوی کوي او د جنسي تیریو تورونو سره چې پرې ولګېدل، هغه اندېښنې چې دی د ښځو ضد دی پر رایو څه اغېز ونه کړه، د پر لویو بسپنه ورکوونکو تکیه ونه کړه او د ټولنیزو رسنیو له لارې له خپلو پلویانو سره مخامخ تړاو جوړاوه. ځینې وایي د هر بل وخت په پرتله یوه تر ټولو بدرنګه مبارزه کړې، خو د امریکا سیاسي سیستم یې داسې ولړزاوه چې مخکې ترې هیچا داسې نه و کړي. دا خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. کوم پوره نوي لیدلي او یا غواړئ بیا یې وګورئ، نو د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه شته بی بی سی پښتو ټکی کام یې پته ده، هلته ورتللی شئ. تر څنګ یې نور ډېر مطالب هم شته چې حتما به مو خوښ شي. خبرونه مو همدومره وه. تر بلې خبرونې هر چیرې چې یاست، الله مو مل، شپه مو بخیر.